د ولسمشریزو ټاکنو د وروستیو پایلو ځنډیدو څخه اندېښنې هم مخ په ډېرېدو دي. د پوهنتونونو یو شمېر استادان، مدني فعالان او یو شمېر عام افغانان وایي د ټاکنو پایلو ځنډیدو د هیواد امنیتي، سیاسي او اقتصادي وضعیت له خورا ګډوډیو سره مخ کړی. دا اندېښنې داسې مهال دي چې اوس په ټاکنیزو شکایتونو کمیسون کې څه باندې 6000 استنافي شکایتونه تر څېړنو لاندې دي. که څه هم د قانون پر بنسټ شکایتونو کمیسون باید دا څېړنې په څه کم 2 اونیو کې بشپړې کړي، خو د شکایتونو شمېر ته په کتو شونې نه برېښي چې دا څېړنې دې په هغه قانوني موده کې بشپړې شي. او اوس بعض زده چې آیا د ټاکنو پایلې لا هم لرې دي، او که چیرې پایلې اعلان شي آیا ټاکنیز جنجال به پای ومومي؟ د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن ځانګړی انتخاباتي بحث ګورئ. په نن کې د ولسمشریزو ټاکنو د پایلو پر ځنډېدو او عواملو یې غږیږو چې پر موضوع برا سره دوه قدرمن مېلمانه باس وکړي. د کابل پوهنتون د حقوقو او سیاسي علومو د پوهنځي استاد امان الله احمدزی او د آزادو او عدالت ټاکنو بنسټ یا فیفا د پروګرامونو مسول محمد نعیم اصغری بس سره راغلی. سلام شي اصغری، د بس تاسو څخه پیل کوم. په شکایتونو کمیسون کې څه باندې 6000 شکایتونه هم د اوستر څیرن لاندې دي، تاسو نظرین څه وایي چې د شکایتو څیرنه څه ډول پر مخ سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام خدمت شما بیندای تلویزیون شما و دنیا و مزایت وزیست که وقتی که رسیدگی به شکایت ها در 134 ولایت کشور صورت گرفت، در حدود بیش از 16000 شکایت بود که در 2868 معجنه بود، این تقریبا در حدود 7000 شکایت بود. در 34 کمیسیون ولایتی بررسی شد. حال وقتی که اعتراضات علیه تصمیم کمیسیون های ولایتی صورت گرفته، در حدود 6292 مورد اعتراض است، در حالی که عین تعداد شکایت ها را در سطح ولایت 34 کمیسیون ولایتی را پیش می برد، حال صرف یک کمیسیون مرکزی. اول خود یک نگرانی وجود دارد با این موارد اعتراضی که یا استینافی که وجود دارد، چون مرحله استینافی دقیق تر و جدی تر از مرحله اولیه است، به خاطر از اینکه در اینجا باید کمیسیون مرکزی به قناعت طرفایی که شکایت کرده و شکایت علیه شده باید به صورت دقیق، شفاف و واضح بپردازه و بر روی اسناد تصامیم خود بریل اجرا کنه. چرا یک اعتراضات بالای تصامیم کمیسیون شکایت انتخاباتی در سطح ولایت است، یک تعداد اعتراضات علیه اونو موارد است که از گفتن معجه نیست، او را لست شکایت ها کمیسیون های ولایتی کشته که بر علیه از او اعتراض وجود داره و اسناد و شواهد ارائه شده. این حال ای که ظرفیت تخنیکی کمیسیون مرکزی در او حد نیست که به این میزان شکایت ها را در خلال اوی مدت باقی مانده که 11 روز کاری فعلا مانده که هنوز هم صنف بندی از او تکمیل نشده. اول خوی صنف بندی میشه که در حدود 7 کتگوری مورد است که صنف بندی میشه، کلش تقسیم میشه، بعد از او هر کتگوری احتمالا در حدود 3-4 بیا هم در تقویم در نقص شاهد وصول واضح است که نه تنها در کارکرد های کمیسیون شکایت انتخاباتی نه تنها تقویم نقص میشه بلکه قانون نقص میشه. چرا؟ کارکرد های کمیسیون انتخابات بعد از روز انتخابات در چوک کات تقویم تنها بود، اما در اینجا ماده 91 قانون انتخابات مشخص کرده زمانه که 36 روز است که 3 روز بر ثبت است، 3 روز رسیدگی به شکایت در سطح ولایت است و 3 روز ثبت اعتراضات است و 15 روز دیگه هم رسیدگی به اعتراضات است که در مجموع 36 روز کاری میشه که متاسفانه در حدود 22 روز کاری را کمیسیون شکایت ولایتی به شمول ثبت و چیز سپری کرد و متباقی 4 روزه بر ثبت و بر تصنیف که هنوز آغاز شده کمیسیون مرکزی گذاشتانده که مرحله تصنیف هنوز هم باقی مانده. ای که چند روز دیگر در بر خواهد گرفت، شاید احتمالاً 3-4 روز دیگر هم در بر خواهد گرفت که بازم 7 روز میمانه که اگر ما این حساب کنیم 7 روز در حدود 7000 اعتراض است. یعنی کمیسیون شکایات آیا توانایی از این را داره که 1000 اعتراض در یک روز پاسخ بده در حالی که یک کمیسیون است هر قدر ظرفیت داشته؟ که یک نگرانی جدی است که واضح است نه تنها هماهنگی چمره ده اسفری صاحب د نظر نهادونو سره د کمیسیون انتخاباتو کمیسیون سره
انتخاباتی دلو سره هماهنگی سره ول ده. البته دو روز پیش از اینکه مرحله ثبت اعتراضات شروع شد، ما یک جلسه با رهبری کمیسیون شکایت انتخاباتی داشتیم. اظهارات که اونا داشتن، گفتن کمور سوی تفاهمات که بین کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایت بوده او رفع شده، ما کدام مشکل نداره، اونا هم کار هستن برای امرای ما. در رابطه با بین خودشان هم گفتن که ما تمام تصامیم ما جمعی هست و ما هیچ نوع اعتراض کدام سلیقه خاصی را نداریم و همچنان خواستن از نهادها که نمایندهایتان همیشه در امی از مرحله تصنیف، بررسی و بالاخره تحلیل و تا تصمیم گیری حضور پیدا بکنن تا ای که ما پروسه را از یک طریق یک مجرای شفاف یعنی حل و فصل بکنیم و او به او یعنی پاسخ بدیم. خب این گپ هایی است که در جلسات گفته میشه، اما در گذشته ها هم تجارب نشان داده که چون گزینش کمیشنرای کمیسیون های انتخاباتی قسمی بوده که از مجراهای سیاسی، از مجراهای تکت های انتخاباتی آمده، واضح است که علایق سیاسی و علایق گروپی و علایق حزبی هر عضو کمیسیون های انتخاباتی در اینجا همیشه شامل تصمیم گیری است که نگرانی ما هم از این است که اگر اونا دنبال امو علایق سیاسی و علایق گروهی و اون مرجعی که بر اونا را معرفی کنه به اون طرف زیادتر توجه داشته باشد تا به قانونیت و اصولیت در روند تصمیم گیریشان، باز میتونه که پروسه را باز هم اونموتو که مرحله نتیجه ابتدایی به چالش کشن، یه هم به چالش خواهد کشن. اکثریت مسئله به دیگه دام رازی چه دیرو تکنیزو دلو تا ابتدایی نتیجه یو خیالی رقم خکاری اوس دل تا یولوی چرنج در شکایت کمیسیون فیصله تا ده چه ده ده شپک زرو یا شپک زر دو سوا دو نوی شکایتو پاده کلا دوی فیصله و کری دې فیصله منل او بیا په دې باندې قانې کول به هم یو مستونمه مسله وي تاسو سره راګرځم نور باندې احمد زی صاحب د ټاکنو ورسته پایلې نور څومره لري ښکاری د وضعیت په کتو سره چې تاسو ګوره شپږ زره دوه سوه دوه نوي شکایت ثبت شوي دي دغه تصنیف بندي تر اوسه پورې پای ته نه ده رسېدلی او هغه کاري ورځې هم ایله یوولس ورځې پاتې دي. بسم الله الرحمن الرحیم. په سر کې تاسو ته غاري صاحب ته او کتونکو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. د مودی پاک لزه فکر کوم چې یو ابهام یو سوء تفاهم شاید شوی ځکه چې قانون وایي څنګه چې اصغری صاحب ویلي د نتایجو د اعلان څخه وروسته درې ورځې وخت د اعتراضونو شکایتونو د ثبتولو لپاره چې دا کار وشو او پنځلس ورځې ولایتي کمیسیونونه وخت درلود، ولې دا په دې معنا نه ده چې کیدای سي یو شکایت په هماغه ورځ چې ثبت کیږي کله چې د ثبت موده خلاصیږي دوی تصمیم پرې ونیسي ډېر یو عادی شکایت وی ډیر ساده شکایت وی دوی را دی کی نو د عامه وخت نه دا تصمیم نهایی ګڼل کی چې د استینافی موده شروع کیږي. زه د فکر کوم چې متاسفانه د شکایتونو کمیسون مرکزی کمیسون د غنا سوې تعبیر کړای د حکم د قانون نه ځکه چې دوی د 15 ورځې تم شو ولایتي کمیسونو ته او شکایتونو هم اعتراضونو هم بیا ثبت نشو په هغه موده کې، یعنی په دمانه چې قانون وایي د تصمیم د نشر څخه وروسته د ولایتي کمیسیونونو درې ورځې وخت ده چې استیناف طلبي پرې وشي. د مثال په توګه درې ورځې تیر سو د نتایجو د اعلان څخه شکایتونه ثبت سو، کمیسیون څلور ورځې وروسته اعلان وکړي یو تصمیم یو شکایت رد کړي، دلته استینافي موده شروع کیږي په درې ورځو کې او د هغه نه وروسته 15 ورځې د مرکزي کمیسیون وخت شروع کیږي. که په همدغه طریقه مرکزي کمیسیون په مخ تللی وای زه فکر کوم چې وس با وخت موږ نیم د دغه استینافي اعتراضو د تصمیم شاهدان یعنی تاسو وایئ چې کچره د یو شکایت په اړه په ولایت کې تصمیم یو ساده شکایت د تصمیمونی ول شو امغلته دی ابلاغ هم ورکړل شوی وای او امغلته د تصنیف هم شوی قانون وای چې کله ولایتي کمیسون تصمیم نشر سو د دنه درې ورځې د اعتراض وخت استیناف طلبي وخت په درې ورځو کې خدای دې وکړي چې دا 15 ورځې نه اخلاص نو دا ټول تصامیم زه فکر کوم چې په ولایتي کمیسیونو کې داسې نه ده چې دا 15 ورځې چې تکمیل سو دا ټول تصامیم یو ځل نشر شوی، ځینې شکایتو ته په هماغه ورځ رسیدګي شوی، ځینې شکایتو ته 15 ورځې وروسته، ځینې ته 5 ورځې وروسته، نو د هماغه موده نه موږ مجبور یو چې استیناف طلبي موده ثبت کو او په نظر کې ونیسو. حتی اوس هم وخت ده د مرکزي کمیسیون لپاره مرکزي کمیسیون دغه حکم د قانون په نظر کې ونیسي کوم تصامیم د ولایتي کمیسیونونو څخه نشر شوی د مغه تاریخ نه استیناف طلبي موده وګوري که چیرې مغه درې ورځې وروسته نه اعتراض ثبت شوی نه دا استیناف طلبي د منلو وړ نه ده ځکه چې قانون وایي خو اکثر دولت ته د 15 ورځو په پای کې
ابلاغی ورکل شوی دا صحیح ده که ابلاغی نو وخت ورکل شوی دا صحیح ده ځکه چې د نشر د تصمیم د نشر څخه ورسته کچیر یو تصمیم په مغه شروع کې نشر شوی دی مغه تاریخ نه باید موده د استیناف طلبی موږ وسنجو کدرې ورځې نه ورسته استیناف طلبی وسب شوی دا استیناف طلبی د قانون لحاظ د منلو وړ نه ده چې په دغه مورد کې زه فکر کوم مرکزی کمیسون صحیح لارښوونه نه دی کړی ولایتي کمیسون او دلته اصلي خبره د قانون د نه پوهیدلو موضوع ده دقیقا چې قانون یو څه وایي او دوی بل په بله لاره باندې روان دي زه فکر کوم په دغه مورد کې د قانون حکم ډیر صریح ده ډیر واضح یعنی که چېرې دغه څه شوي وای وخت به زیات نه ضایع کېده ځکه چې قانونګزار دا په نظر کې نیولی قانونګزار په نظر کې نیولی او دا منطقي هم ده که چېرې تاسو دا 15 ورځې دا موده او دته تم شي لکه چې تر اوسه اصغری صاحب ویلي چې څلور دیرس ولایتي کمیسیونونه له خپل تشکیل سره نسي کولی چې دغه موارد اعتراضونه دا ټول وڅېړي څنګه په 15 موده کې پاتې 15 موده کې یو مشخص نهاد چې هغه مرکزي کمیسیون دا قبل دا ټول وڅېړي نو دا خو ډیر منطقي نه ده که امغه ترتیب چې ما تر اوسه ویلې چې دا د قانون په اساس ده د قانون د حکم په اساس دا رعایت شوی وای اوس موږ کېدای سي یو 10% یا 10% دغه اعتراضونه درلوده چې دا باید په همدغه 15 پاتو موده کې دا باید رسیدګي شوی وای اوس دا کار نه ده شوی په څنګ کې ده کچېرې ولایتي کمیسیونونه خپل دنده په اصلي موده کې ترسره کړې نه وي د 90مې ماده د ټاکنو د قانون په اساس دا یو تخلف ګڼل کیږي او معایده ورته په قانون کې ټاکل شوی په دوهمه فقره کې دغه ماده چې حتی انفصال دی وظیفې څخه ده دی وظیفې څخه منفصل کیږي او نقدي جریمه مرته ټاکل کیږي متاسفانه د ټاکنو قانون احکام داسې په نظر کې نیول شوی چې هلته د کمیشنرانو لپاره صریح حکم نه درغلی په همدغه معایده کې مخودلی چې د ټاکنو کمیسون کچیر یو د تخلفاتو موارد څخه دا ده چې اعتراضونه او شکایتونه په اصلي موده کې ونڅېدل سي او طرزالعملونه او لوایح هغه رعایت نشي نو په دې موارد کې د ټاکنو کارکونکي هغه د شکایتونو کمیسیون د منفصل کیږي یو اداره په کمیشنرانو باندې نه کوي قسم کچري د ورځو شمار لکه چې مخکې موږ تاسو دغه شمار مو ک د ته ګورو نقص شته ده په دې برخه کې فیفا او زین نور ناظر بنسټونو خپل اندېخنه خوده لوي وارد مخې اندېخنه خوده لوي چې شکایت کمیسیون شکایت دومره شکایت په هغه قانوني موده کې تکمیل کی ول خپل د شکایتو کمیسون بیا د خپل ولایتي دفترونو دای ولا سراوډنه بولی چې څبان څکم لزر شکایتونه په خپل هغه قانوني موده کې وڅېړل فیصله صادر کړي او ابلاغي هم ټاکنیزو ډلو ته ورکړي نو اوس دلته شکایتونو کمیسون او د ټاکنیزو ډلو ترمنځ یو تناقض نه ویني زه فکر کوم چې تناقض په هر صورت دقیق معلومات موږ تاسو نه لرو اول د شکایتونو کمیسون اصلي او مسوله مرجع ده چې دا باید ډیر یو کلاسیفای ډیټا ولري ډیر تقسیم بندي شوی چې پخې خودل شوی چې کوم شکایتونه پاکله څو وخت د کوم ولایت څخه تصمیم صادر شوی په کوم یو کې موده رعایت شوی په کوم یو کې نه ده شوی په همدغه شان ناظر بنسټونه لکه فیفا دوی دنده لري چې دا باید چک کی دا باید تعقیب کی او ګوري چې په کوم موارد کې قانون نقض شوی زه فکر نه کوم چې په ټول موارد کې نقض شوی کچېری و یو ولایتي مشخص کمیسون یو عادي اعتراض باندې تصمیم نیولای ولا غي نه د نشر کړای غي ځانډول تر پاتې 15 ورځې پورې زه فکر کوم چې دا یو تخلف ده بله مانه راګر زم بیا تاسو ته احمد زیسه اصغری سب اوس څومره آسانه بریخي د دغه شپږ زره شکایتونو په اړه پریکړه کول څومره آسانه د شکایتو کمیسون ته په هغه ظرفیت چې اوس په کمیسون کې موجود ده دغه اته د ابلاغي په برخه کې چې موږ تیر ورځ باسو ک د ابلاغي په برخه کې هم ستونزې شته چې دغه ابلاغي حقوقي ستونزې لري چې دوی کوم ابلاغي ورکړي دي او بل مسله چې احمد زیسه بر باندې باسو ک چې شکایتو کمیسون کې تعداد له قانون څخه نه پوهیم شته چې یو عادي شکایت چې هغه باندې فیصله شوی د 15 ورځو د ساتل شوی چې بیا ور باندې به استیناف شکایت ثبت شي خب اول خب وظیفه کمیسیون شکایت انتخاباتی تامین عدالت است کمیسیون انتخابات واضح است که اداره انتخابات است انتخابات برگزار کرد مدیریت کرد مشکلات وجود داشت و همچنان تخلفات و تخطی ها مثل کتا مثل کمیسیون انتخابات اینا برای که عدالت تامین شود در این می روند کمیسیون شکایت انتخابی به می هدف است عدالت زمان تامین می شود خب قانون تطبیق شود دومی که فرصت ها و امو موارد مشخص مساوی بر تمام جوانب مساعد شود حال وقتی که کمیسیون شکایت انتخاباتی بیش از 6000 اعتراض آمده این مکلف است که تماما اعتراضات هر اعتراض کس در چوکات قانون مطابق مو اسناد و شواهد یا ای که اعتراض
رد میکنه تصمیم کمیسیون های ولایتی را معتبر میدانه برایت اسناد و شواهد و قانون، و یا ای که تصمیم کمیسیون ولایتی را تاییدش میکنه و اسناد و شواهد را هم میکنه. حالا چون وظیفه از یا خطیرتر از وظیفه کمیسیون شکایت ولایتی است، چون در اوجا تا اندازه سلنگاری ها صورت گرفته، چون یک مرحله دیگه وجود داشته که برای کنترل و چک و بلانس است. حالا این مرحله آخری سیستین آفتالوی مرحله آخری است که نتیجه را رقم میزنه و این میتونه که عدالت در پروسه تامین بکنه، میتونه امو اینه اعتراضات قویره که در دوره قبل از این توسط تکتای مختلف بود که تا در دوران تفتیش یک تکتا پروسه را ترک کرده بودن، میتونن اونمو صداها را به نقطه پایان بتن و یایی که میتونه بلند بسازه. بلند وقت میتونه بسازه که اونا درست نتونن یعنی به این رسیدگی بکنن. در رابطه با گپ هایی که عوضی سیب گفتن، واضح یقینا که اگر از لحاظ منطقی فکر کنیم، یعنی هر شکایت وقتی که رسیدگی میشه واضح بر از او باید هبلاغ شوه. در قانون هم مشخص نگفته که هر شکایتی که رسیدگی میشه بعد از 15 روز او ابلاغ شوه. گفته شکایت هایی که رسیدگی میشه کمیسیون ولایتی نتیجهش وقتی اعلان کرد 3 روز وقت داره. اینا 3 روز برای هر شکایت ای تو نیست که مثلا نمی یک شکایت گفته احمدزی سه مثلا 3 روز بعد سش تصمیم گرفته شو 3 روز دیگه وقت میده که اسناد برش راه بکنه چی. اگر کمیسیون شکایت انتخاباتی واقعا تفسیر جامع واضح از قانون میداشت و یایی که چون مرجع تفسیر خودشان نیست استرا محکمه است، میتونست که قانون تفسیر بکنه برشون که در اینجا زمان کم از وقتی که عین شکایت ها را 34 کمیسیون بررسی میکنه، آیا این قانون ممکن است که عین شکایت ها را در یک کمیسیون بررسی شود؟ واضح است که در اینجا قانون برشون تفسیر میشد. در موضوع واضح شوه تر بریده پا ولایتونو که چکمی فیصلی شویدی اگه تومر واضح دی، مثلا یو مثال دقیقه 5500 محلونو بیاش میرنه فیصله شوی د په ولایتونو کې ولې دوه کمیسیونونو ترمنځ تر اوسه پورې هغه عملیاتي پلان نه نهایي کېږي چې دوی د هغې د بیا شمېر لپاره یا هغه لیست لږ تر لږه نهایي شي چې بس دغه 5500 دي یا 5000 یا 4000 محلونه د بیا شمېرنې ته یا تفتیش ته لاړ شي. ولایتي پرېکړې واضح دي؟ متاسفانه تصمیم کمیسیونهای ولایتي در بسیاري موارد واضح روشن نیست. مثلا در یک مورد مشخص به طور مثال خارج زمان یک مورد است، در یک کمیسیون ولایتی عین اعتراض را که در یک ولایت مثلا ثبت شده او را گفته که ای باید از دوباره باز شود تفتیش شود. یک کمیسیون نه ولایتی دیگه عین مورد بار گفته که باز شماری شود. کمیسیون دیگه گفته که ای باطل است. یک کمیسیون دیگه گفته که ای آرا معتبر است. بله. و یک کمیسیون دیگه هم گفته، کمیسیون مثلا در المان گفته که یک کیس استثنایی ما تصمیم گرفته نمیتونیم باید کمیسیون مرکزی کنه. اینا در اینجا یک مشکل جدی است که امیک اختلاف بین کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایات است. یک اختلاف شون سرزیمی است که موارد مختلف تصمیم گیری شده، و اختلاف دومی است که اگر نظر به امو شکایت تی که وجود داشته در مرحله اولی در زمانی که پروسه تفتیش کمیسیون انتخابات بوده، وقتی که سر یک مورد شکایت دوجا و تفتیش کردن یا بازشماری کردن، حال باز دوباره سر همون مورد کمیسیون انتخابات میگه چرا دوباره این صندوق باز شود، در حالی که از می 5300 محل که بازشماری میشه یک تعداد محلات که است که برای اونمو شکایت هایی که در وقت وجود داشته که اون محل تفتیش شده، بعض موارد دیگه هم اعتراض وجود داره. اینا اگه یک مورد اعتراضی نو در اوجه باشه او میتونه دوباره تفتیش شود. اگر مورد اعتراضی نو نباشه، در اون صورت کمیسیون شکایت انتخاباتی چون از این پروسه نظارت داشته میتونه تکت های معترضه با درداشت نظارت خود قناعت بده که یعنی در وقت که بازشماری شد با وجود که تکت های انتخاباتی حضور نداشتن، اما این بازشماری و تفتیش درست بوده و نتیجه شام کاملا نیست. راگر بمتا استحلا رو که احمدی سب شکایت کمیسیون تایی و تم دا هم دا چه زینی دیر جدی اختلافی موارد حل کی چه پاگو که در دری لکر رای و جنجالی رای و موضوع دا چه دیر پدی تم دی چه دا غرای رسیدگی وشی و پدی آره دستی و پریکر دو که چه طول تا دا قناعت واری تاسو د درو مونږ څو ورځې نه په دې موضوع باس کې وو چې د یو مورد په اړه مختلف ولایتونو کې مختلفې فیصلې، عین مورد درې فیصلې.
نو څومره شونی بریخي چې شکایت کمیسیون دی په هغه وروسته مرحله کې چې شپږ زره شکایت نور مرتسب شوی دی د موضوع ته داسې د حل لاره پیدا کی چې ټول ټکټونه د پاغه باندې خانی شي. زه د فکر کوم مخکې له دنه چې د اعتراضونو موده پیل شي، ځکه چې دا ډیالوګ مخکې شتون درلوده، مخکې د نتایجو د اعلان څخه د شکایتونو په کمیسیون کې حتما په ده باندې بحث شوی، حتما په ده باندې حداقل فکر پیش شوی، یا هر کمیشنر چې په تصمیم گیری سټپ کې قرار لري دوی حداقل یو خپل تحقیق پکې کړی، فکر پکې کړی، یعنی مخکې له مخکې یو آمادګي ورته لري. داسې یو مورد نه ده چې اوس نوی دور سره مواجه سوي دي. حتما حقوقي دلایل هر یو ځان سره لري، حتما تخنیکي دلایل لري، نو دو هغه پریکړې ته منتظر دي چې دا باید علني سي. زه داسې فکر نه کوم چې شکایتونو کمیسیون اوس دغه 15 ورځې کې دنه وروسته تحقیق پکې یا فکر پکې یا دنه وروسته دوی تصمیم نیسي چې څنګه موږ قناعت دی ټول خواو حاصل کو دي خلکو عام د ګډوډي څنګه براټولې مثلا او څلو د شولایتونو کې مثلا د غیو د وخت مخ کې او د وخت وروسته د رائے او موضوع د چډيره جنجالي ده. مثلا څلو د شولایتونو کې په هر ولایت کې عین پریکړه نشته، نو دغه پریکړه راټولول خو ما سانه خبر نه. زه فکر کوم چې دا یو ګټه ده، دا یو مثبت ټکی ده، نه منفي ټکی. زه د مثبت لور نه ګورم، ځکه چې دا یو طبیعي او نورمال مورد ده، ځکه چې تاسو مختلف مراجع او د صلاحیت ورکوي ولایتي کمیسیونو ته. دا واضح ده چې مستقل دي هر یو او مکلف نه دي چې د بل ولایتي کمیسیون د نظر تابع اوسي. خو مورد یو ده، ولې مورد یو ده، شکایت یو ده، منطقی ده. دا بل اخره په اخر کې چې هغه مرکزی کمیسیون ده، پدې کې بیا هغه کیږي سره یو کیږي. دلته دی مرکزی کمیسیون لپاره یو مثبت ټکی دا ده چې مختلف تصامیم شتون لري، هر یو باید خپل ځان ته دلایل استدلال ولري چې ولې یو ولایتي کمیسیون وایي چې دغه موږ نظر صحیح ده، بل ولایتي کمیسیون وایي چې ولې دغه موږ نظر صحیح ده. ولې متاسفانه څنګه چې ازغری صاحب ویلي، کچېرې د ولایتي کمیسیونونو پریکړې هغه ابلاغیا یا نظریه یا تصمیم ډیر واضح نه، ډیر منطقي او مستدل نه وي، دا بیا مرکزی کمیسیون ته منفي ټکی ده. ولې په هر صورت حداقل څو نظر شتون لري، مرکزی کمیسیون حق لري چې ټول اړخونه د دغه نظریاتو په اساس فکر وکړي او مختلف استدلالو څخه یو مشخص استدلال ته ورسیږي. کچېرې یو نظر شتون درلوده، دغه یو نظر په باره کې تصمیم نیول لږ ستونزمن ده. اوس مختلف نظریات شتون لري، حتما مختلف استدلالونه مرته شتون لري، د دو منځ کې انتخاب اول دوته لږ څه آسانه ښکاري. زه فکر کوم چې تر اوسه هم د مودې پاک له پښتنه وشو چې آیا نتایج په اصلي موده کې اعلانېږي که نه. زه بیا هم دته په مثبت لیدلوري نه زه ګورم، اوس که موده د قانون لحاظه وسنجو که یولس ورځې ورته پاتې دا دوه چنده کوي، ځکه چې په قانون کې هېڅ چیرې نه دي ویل شوي چې دوی د اتو نه تر څلورو پورې باید دا شکایتونه وڅېړي. دوی حق لري چې څلورو ساعتو کې دا وڅېړي. اصلي کار په دې کمیسیونونو کې د رهبری ټاپ لیول منیجمنت کمیشنران نه کوي دا کارونه، دا تخنیکي او مسلکی کسان دي چې لاندې کار کوي، هم په طبقه بندي کې دا کار دا تکمیل شي. یو خدا باسته، یو خدا باسته چې آیا تکمیل بشي او کنه. یو باسته بل چې دا زموږ تاسو د باس موضوع په همدې باندې چې آیا ټکنیز جنجال ته هم د پای ټکی کیږي دی او کنه. خا د قانون لحاظه د مرکزی کمیسیون پریکړه نهایی ده. صرف په دوه موارد کې زه فکر نه کوم چې په دې ټاکنو کې موارد مخ شو ور سره چې یو د کاندید حذف ده د فهرست څخه، چې هغه بیخي وتلی خبره ده. بل دا ده چې د یو مرکز یا حوزې رایه باطل شي، داسې یو تصمیم نه نیول کیږي. په داسې مواردو کې بیا هغه اختصاصي محکمې ته راجع کیږي، بغیر له هغه نه د مرکزی کمیسیون پریکړه هغه نهایی ده. د مرکزی کمیسیون هره پریکړه چې ولا وغه غیر منطقي ولا وغه غیر حقوقي هغه نهایی ده، ځکه چې قانون د بیا مسله ټولو ټاکنیز ډلو سره یو اگر شته ده. وایي کچېرې د قانون سره سم تصمیم ونیول شي، کچېرې د طرزالعملونو سره سم تصمیم ونیول شي، نو منو کچېرې د طرزالعملونو خلاف لکه انتخاباتو کمیسیون د دوی پر وینا چې د طرزالعملونو د قانون خلاف یې ابتدایي نتیجه اعلان کړه، نو بیا وایي هیڅ ټاکنیز ډلو ته د منلو وړ نه ده. دا خو یو موږ او تاسو غیر حقوقي استدلالون لرو، سیاسي اخلاقي اجتماعي استدلال لرو، یو حقوقي لحاظ موږ ته ګورو. قانون څه څه وایي؟ قانون حکم ده. قانون گذار باید منطق دغه شیانو په قانون گذاری کې په نظر کې ونیسي. اخلاق، اعتبار د خلکو عامه منافع، دا ټول باید عمل ته په نظر کې ونیسي. ولی کله چې په قانون کې یو حکم راغی چې ویلې د مرکزی کمیسیون پریکړه نهایی ده، نو هیڅوک یې په وړاندې نشي درېدلی، هیڅ محکمه نشي. بس جنبندي کوو په حل لارو باندې. اوس که څه هم لا تقویم ته ورځې شته،
خو د یو ناظر بنسټ پتوګه اسخري سه ستاسو پیشنهادات څه دي چې په دې قانون مده کې د ټولي چاره بشپړ شي؟ اول خو پیشنهادات مو مشخص بر کمیسیون شکایت تمامي داشته که تعداد ظرفیت تیم تخنیکی خود بلند بوره که اونها گفتن که کار میکنیم، بحث دومی که زمان کاری خود بیشتر بسازن به یوز اینکه 4 بجه کار میکنن تا وقت 9 وقت کار بکنن، یک از پیشنهادات ما است. و دومی که در تمام تصامیم خود بیشتر توجه بکنن که به قوانین و طرز عمل ها تمکین بکنن، به خاطر اینکه عدالت هم در چوکات قوانین و طرز عمل ها تامین میشه. من او احمد صاحب تاسو ده لاره پروتوگرام ز دو وړاندیز لرم. یو دی کمیسون مرکزی دی شکایت و کمیسون ته چې دوی هغه ظرفیتونه لوړ کړي، څنګه چې اصغري صاحب ویلي، په څنګ کې دوی خپل پریکړې مستدل کړي. په پریکړه کې که چیرې دلایل زیات راوړي چې ولې موږ دا پریکړه کړې، هغه به د قناعت وړ وګرځي د ټولو خواوو، د عامه خلکو او ذهنیتونو. او د پریکړو د شریکولو موضوع څومره مهمه ده؟ دا باید شریک شي په ټولو جزئیاتو. دا یې دوه مکلفیت ده. ناظر بنسټونه دوی حق لري چې بیا دا تحلیل کړي چې څومره دا منطقي او مستدل او کنه، او دا پریکړه د دوی خو هر څومره دلایل چې دوی په هغه کې ذکر کړي د دوی په ګټه ده او د خلکو اعتبار پی زیات راځي. د ناظر بنسټو لپاره دوی دند لري چې هر مرحله په هر مورد کې دوی باید خپل هغه تخصص څخه استفاده وکړي، او دا باید تحلیل کې گزارشونه تخصصي گزارشونه خلکو سره شریک کړي، او پیشنهادونه وړاندیزونه ورکړي که مرکزی کمیسون ته څه باید وکړي چې خپل مخ لارس. ډیره مننه کور مدان چارل په موضوع سره باسو. ګران ویدونکو تاسو ډیره مننه چې تر دې دمه موضوع ملتیا کوله. تر بیا مو الله مرشه.